يزول بآخر أغلاس قدر من الدمكو درس ما خلد أنا شو بدي بدي قانون كنا تدريب خوين تاس خبره وكل التداركات وكميسون كم بحث مهم ده شو التداركات وكميسون ك فساد كي هي ده هرتز لخلقه والرسانية نبرت دي بقى بعد ما خبره وكو تاسو أدلي وقضايا ورقان استر محكمة مثال مورك مثلا دي سرن ولا خبره موكره لا بقوانين كم مشكلات ودي قانون تدريب خبره موكره لا ده فساد سمرة خطرناك ده بأمنيتي ودفاعي ورقانونو كي زموخ بجغري بند سمرة بتأثير كوليش فساد په ومه صورت سره په جګړه په څنګه سه په ټول صحاتو کې ډیر منفي تاثیر لري په جګړه کې ډیر سخت تاثیر لري په اورګانو کې د موږ په امنیتی کې فساد د موږ د اردو د جنگی نه ورو ډیر ضعیفي روحیه ډیر ضعیفي ده د باندې هغه کې په جزئیاتو کې په غیر ورکه چې موږ په عدلي اورګانو کې فساد موجود دی ده موجود دی چمنګ خلګ دولت نه بیزاریږي دښمن خواته ورنځيږي کته تاسو دولت د خلکو له پښتوبانی نه برخوردار نه په هیڅ جګړه کې تاسو نه څه کوي څه کټون کوي اوسي هغه جنگ کټون کې د څه خلګ تاسو خواته ولاړی او خلک هغه وخت تاسو خواته راځي چې تاسو غسر عادلانه برخورد ولري عادلانه د سينغه تاسو به چې نه غوړي فقط عدالت تطبیق کړي د دې حق کا څو خړلې هغه حق وته پته عادت کوي په دې کې چې ظلم کوي دغه ظلم مخه ونیسي دغه کار کتا سي ونه کوي دولت خلک خپل نه غني دغه نو دغه امنیتی ارګانونه د پولیس مليس په محلاتو کې دي د دوی د کار د قضا د کار نتیجه ده څنګه فیصله کوي زو تو زو مکبت په دا او باندې تطبیق کې څوک په جانب ده دا ونه ګوري چې څوک دلته زوره ور دا ونه ګوري دلته څوک پیسې دار ده دا ونه ګوري څوک کم تنظیم پورې مربوط ده متاسف انا دلته د مغه قضیواتونو هغه سیدی نیم دې طالبان حتی زیاتر دې طالبان هغه خلک دي چې منګه وټیل وه حکومت نه ویزار شوی منګه وټیل وه دي ډیر خلک دي موږ د مسلونه ویل دي چې هم زکه چانی ولې دا غره حکومت هرڅ کړه دا غره چې تلای ده البته به پیسې دی وخت پیسې ورکړي دي به قضا ته ستره ده غو به پیسې هغه بل ډیر ورکړي دي خپل ازما کوي نه خپل لا سور کړی دای مجبور اسو ته طالب ته طالب راغی د سړی سر ته تو پخت ولې مزکه بیرته ورک مزکه بیرته ورک نو دای سړی له مانو خوشاله کړ طالب به ته یقینا هغه په غیر قانوني تور کړی ده مګر دا حق اخیسته دې ته لوري به ولې ده په زور ما ته راغله ما یې غرزم دا ورېده پیسې مې ته اخیستې ارزونه درلودلې سوداولی مې ورځ غلولی مې ده طالب ته ورغلی ده هغه یو سړی ته اواز ورېږي ده که په یو ورځ کښې دې بېرته ورنلې نفر له خپل ځان نه دې بیا ګیله کوه خپل ورځ بېرته ولېږه نو وخت چې عدالت موږ تطبیق کړو که دغه فساد چې موږ وایو چې فساد په جامعه کښې موجود وي اول موږ د هغه صفوف تعقیبه کوو او د موږ په امنیتي ارګانو کښې دا فساد موجود وي چې موږ د سرباز ډوډۍ نه ووهو له مهماتو نه ووهو له نورو شاوخوا ټول امکاناتو موږ خپله سو استفاده وکړو موږ خپله ملامات که د اردو موږ خپل ځان تزي کې مقابل په عدلي او قضایي ارګانو یا په ټوله کښې په ملکي ارګانونو دا کنټرول ممکن ډېر دا کنټرول ډېر ممکن نه وي ځکه چې ډېر ملحوظات دي هلته اما په نظامي مسایلو کښې هلته خو نظام ده هلته خو مقررات دي هلته خو عسکري ده دا کنټرول ډېر جدي وي او کېدای شي جدي شي دا ولې نه راځي دلې فکر کوي دا ده چې موږ یو لس ملي او امنیتي دفاعي ځواکونه نه لرو او که بیل بحث ده یا مثلا دغه ځواکونه په احزابو باندې ویشل شوي په افرادو باندې ویشل شوي د دې په ځای چې رای شي ځوابدې سیسټم ته واوسي دی ځي ځوابدې افرادو ته دي چې هغه خارج له سیسټم نه واقع بیخي دقیق خبر دی تاسې همدغه دوه لوی علتونه یې دي دا چې د موږ هغه یو لاس نه ده یو ځای ته ځوابدي نه دي له یو لاس یو ځای دوی تشویق یا تنبیه نه کېږي یو ځای تشویق سي یا له موږ ځای د سرزنش سي مختلف ځایونه دي ما دا سړی په فساد وري هغه بلې حمایه کوي هغه په فساد وي نو زه حمایه کوم یو خبر دا ډېر ده زه جوابدي نه یم یو معین مرکز ته بله لویه خبره دغه ده چې دغه فساد عام ده له پاسه تر کته ده
هغه څوک چې دای ونیسي نسته مثلا یو هغه مامور د سمد واخلو دی چې هغه اخلي دی حک ورکوي پاس بیا هغه پاسه دی هلته نه مقرریږي تر څو یې حق نه وي ورکړی داسې ویل کېږي چې هره چوکۍ هغه لري خپل نرخ لري خپل نرخ لري دا نرخ څه ته اخلي بهغه ته به څه نه شي ویلی خو پیسې درکړي دي خو باید دا پیسې پوره کړي بېرته واخلي په اردو کښې نه ممنه خبره ده په نورو کښې تاسې چېرته څوک مقرروي تا نه پیسې هغه غواړي ته په هره میاشت کښې په یو څه کښې باید یو شی ورکړي او ته یې نه شي ورکوی تر څو چې ته هلته څو استفاده ورکړي او ته څو استفاده کوې بیا هغه نه نیسي دې پاته هغه ته حق ورکوې که دغه حق ورکول هغه ته نه دي بیا هغه دې نه پرېږدي اوس هره ورځ په تلویزیون کښې ویل کېږي چې دغلته 2800 کسه منظوري ده دغه ټولو ته معاش اوله کېږي ډوډۍ اوله کېږي مګر امن همدلته 500-600 کسه موجود دي دا نور یې نشته داسې نه دي چې پاس دا نه ویني دغه نور یې نه ویني نور نه ویني اوله کېږي مغه 2800 کسو ته معاش اوله کېږي ډوډۍ اوله کېږي غلبسه اوله کېږي نور ټول امتیازات اوله کېږي مګر دوی ویني سلته همدا خبره ده چې یعنې دوی خپله ویني دا کنټرول ممکن ده په نظامي مسایل خپل خبر نه دی چې دا خو بیا د خپل حق دی اخلي کنټرول په هغه صورت کښې مهم ده چې ورسره شریک نه وي شریک نه اوسې شریک نه اوسې خو یقینا مهم هغه ده ته خو هېڅ هغه نه ته څنګه تاسو ویلې دلته خو سم انضباط یو سمه سلسله موجود ده داسې خو ته پټوی نه شي ته خو په عسکري کښې هغه راځي ټول عسکر درته درېږي که ته وایې ودروه خلاص که ته درېږي 2000 کسو ته 1000 کسو ته یو حسابولی شي په دې کښې ناګهاني ورته وایي چې که ته ودروه څوک نشته غیر ازه ده چېرې ده ټکټ د رخصت د رخصت یې اخیستې دغې ټکټ د رخصت دغه توی ده دا یې لس کسه ده یې پنځه ده یې شل کسه د څو نه شي کېدې زر کسه کوي د څو نه شي کېدې 500 کسه کوي ولې چې دغه باندې سترګې پټېږي دا معنا یې داسې چې حقت ده د هغې له خاطره مونږ ویلې چې یو خو هغه تاسو څنګه تاسې ویلې چې یو لاس باید شي یو مرکز د پښتني به وي بل باید سم کدرونه انتخاب شي سم خلک مقرر شي په دغه کښې ضرور ده چې هر څوک مونږ ولېږو چې د جهاد کړی یا د مقاومت کښې سم اخېستی یا د دا کړی هغه کړی دی باید دلته وي هغه هم باید یا جنرال وي یا باید ډګروال وي یا باید ډګربر یا دی باید ولیدل شي چې اول خو دی مسلکي صاحب منصبي ده جنګ یې زده وي کار یې زده وي د اردو ټول مسایلو کښې وړې دي او دویم داسې دی پاک سړی وي باتقوا سړی دی متحد سړی وي وطن ته خلکو ته نورو ته هغه نه شي دی دی راغلی اردو ته د لپاره څو استفاده وکړي ډېر خلک دې ته نه ځي هلته چې متاسفانه زه د اردو په ضد نه غږېږم مونږ ټولو د دې حمایه کوو د مونږ اردو واقعا قهرمان اردو ده سر ورکوي وینه تویوي د مونږ له امنیت ټولو دفاع کوي مګر دغسې سلسله چې په کښې موجود ده دا بدناموي هماغه د مونږ سربازان چې وینه یې په لاس کښې نیولې ده او جنګېږي د حکومت مقابل کښې د مونږ په هغو باندې خلک زړه سوځي هغه ځوانان چې هلته بې ځایه وزل کېږي او هغه لازم کومکونه نه ورسېږي لازمه ډوډۍ نه ورسېږي خپله رئیس جمهور په نوم په خپله بیانیه کښې ځای کښې ویلي چې مونږ خپله هغه ته سربازانو ته ډوډۍ چې هغه کړې د امریکایي سرباز نه 600 کالوري زیاته حواله ده دوی ته 600 کالوري په ډوډۍ کښې بیشتر یار ډوډۍ سنجول شوی دی چې یو سرباز به څه شی وهغه انرژیکي لحاظ باندې 600 کالوري بیشتر د امریکایي سرباز ده ولې دی په بدو شرایطو کښې دی دی جنګي حالت کښې دی دی بیشتر انرژي ته ضرورت لري مګر عملا چې مونږ ګورو خپله رئیس جمهور وایي عادي ډوډۍ ورته نه رسېږي اوس پوښتنه همدا پرون صحبت کېدې ده بل هو پرون دا خبره وکړل نو څوک باید د دې مسلې غم وخوري ولسمشر که دومره پېښي بې ولې دی بېچاره خو منډې وهي دغه دغه د پرون دا جلسه جوړه کړه قراردادونه دوی به څکې نه چې دغه لاسونه باید لنډ شي په اردو کښې سمه ده ډاکټر صاحب اوس ولسمشر خو په یوازې ځان باندې دا ټول کارونه نه شي کولی هماغه بحث تاسو چې کدرونه باید مقرر کړي کدی د دې صلاحیت هم نه لري چې خپل خلک هلته په اردو کې خپل خلک نه ښیې ما چې هغه خلک چې کدرونه دي هغه خلک چې مسلکي دي هغه خلک چې نظام او نظامداري باندې پوهېږي او د افغانستان ملي ګټو ته ژمن دي هغه ولې نه مقرروي یعنې دی دومره هم نه شي کولی خبر تاسو ممکن وایاست چې ناتواني ده ولسمشر ناتوانه ده خپلې هلې ځلې کوي یا ما نه شي کولی اوس دا خو یې ده په لاس کښې
خبر دمون کده بغاوله خبر دته سداسي اردو حکومت دمون ټول دغه نظام یو لاس نه ده په دې کې ډیر لاسونه دي ډیر جزایر دي هر یو صلاحیت لري هر یو حمایتي بین ملي حمایت لري یو څوک نسي کولی یو څوک ته یو جنرال څه خوراوی نسي یو ډګوال خوراوی نسي تر څو چې ډېر خلک توافق ونه کړي په دې داسې خو نسي کېدی امکان نه لري کباغه تاسو اوله نقطه هغه څه چې دا یو لاس سي یو مرکز سي یو متجالس هغه راسي پکې څه راسي پکې بیا دغه نور پرابلم حل کېږي بیا څو ریزې کوي چې هر څوک راسي دا زما نفر ده د غله خاطر ته یې بد نه وایې ته ما سره مخالف یې تا ښه سړی دی دا پاک سړی دی تا ورته دسه جوړه کړې ده دا خبرې بیا نه راسي اوس دا مرکزیت ول نه لري جدي کی دا سمه ده چې زه د ولسمشر خبره کوم زه مثلا د یو عادي فرد یا یو عادي مامور د دولت خبره نه کوم ولسمشر چې ټول قوا پر اس کې د ولسمشر خپل د سیخي چې ډیر جدي یم زه له فساد سره مبارزه کې جدي یم زه کمپرمایز نه منم دا کار ول نه کیږي دا سیستم ول نه ایجادي کی دا خو ډیر ساده تاسو به ته وخت چې یو والی دی وغه یو د جمهور په ځد پاتې د نظام په ضد برالا خبرې کوي کنځا کوي وسی اپوزیسیون کوي او څوک لرې کوی نیسي ته زه جمهور څه توقع لرې زه خو داسې وایم چې دا د ولسمشر ضعف ده دا د حکومتداري ضعف ده چې د ولسمشر لومړی معاون د ولسمشر والي د جایر ریاست دویم معاون د ولسمشر د بهرنیو چارو وزیر رزید ولسمشر په مقابل کې ائتلاف جوړی خو ولسمشر خو کولای شي اساسي قانون حق ورکړی دی چې د دندې ګوښه کې دندې ګوښه کې بیا چار څه کوي تاسو د خپل سوال جواب خپل ووایي چې قانون د اساسي رئیس جمهور ته حق ورکړی دی د دې وزیر د خارجي د دې په ضد باندې پراپوزیشن ته ځي چې د دې د حکومت غړی دی هغه ته خو بیا یو هغه فلسفه جوړه کړي چې معاون دا باید انتخاب راغلی دی او خلکو رایه ورکړی ده او دا باید څنګه سي معنه سي یا اجرایه ریاست معاون ته به یو هغه جوړه کړي وزیر خارجي ته څه جوړه د خوځې د پوکو مقرر سره وایي سبا باید لري یو والی ته څه جوړه کړي نه سي قانون اساسي سره تور کړی خدای هغه کار کړی باندې ما کار کړی نشي خو خبره داده چه ضعف ده این داده ولسمشر ضعف ده اخته داده ضعف ده داده نظام ضعف ده این داده باید چه هم دوم را بد حالت ده ولسمشر سیستم ضعف ده دقیقه شیف منگا تعمیل سویده دقیقه ده منگا بدبختی پا هم دیگه ده منگا باید دقیقه نظام خلاص کن منگا باید دخپل لاس حکومت رونه لاس و نور به منگا تعمیل ای دغه خپل په موږ تحمل سوی په دغه شکل باندې موږ ته مختلف جزایر د قدرت جوړ سوی دي او لوټول نه حمایه کی او د موږ زور په نره سي موږ چې بوای مطلب د موږ ټول ولست افغانستان ده او د دې کړي جبر په سیرا کې ده یو جبر زو په نره سي مختلف کله د داسې زه د والی په ځد خبره نه کوم زه دغه پرنسپ په خبره کوم چې موږ جبر ورسې کوو چې خپل والی برطرف کړو یو جمهور ونه سکه وای خپل وزیر د خارجي چې هغه پارلمان رد کړی سرپرست په هیڅ پاتې چې هغه ایستکی اوس په څو نوی وزیران معرفي کوي زه منتظر وم چې وزیر د خارجي خاطبان معرفي کوي نه وای نه وزیر د خارجي معرفي نه سو ته به اول معرفي سوی وو نه وزیر د خارجي په ټولو هغه برابر وو پارلمان رد کړی وو سرپرست ده تر اوسه پورې او اپوزیسیون ته تللی ده ته څه خو نسي کېدی چې زه په دوه اسو په دوه ځینو وکېږم دوه ځینه خو څوک نسي کېناستی په یو اس مسمرېږي تاسې دغه اپوزیسیون هم دولت کې مګر په دغه غږ رانغې ولې رانغې د دې معنا دا ده چې ده نسو کوی دا کار وکړي هغه شی که موږ حل نه کړو که موږ قدرت د دولت خپل کار په خپل لاس کې وانخلو د نور په لاس کې هم دغه ورځ به دوام دا چې څوک باید دا کار وکړي په دې باندې خبرې وکړو ستاسو نظر جناب ډاکټر صاحب د تدارکاتو کمیسیون په ارتباط باندې څه ده داسې ویل کېږي چې هلته پکې فساد ده هلته پکې دغه عادي فساد نه ده لکه ما تاسو په خبرونو په جریان کې خبرې وکړلې هلته په د میلیونونو افغانۍ او ډالرو فساد ترسره کېږي تللی ده هر څه متمرکز شوي دي په ارک کې ولسمشر یې په راس کې ده ولسمشر هر څه کنټرولوي رسنه نه دی خبره ولس نه ده خبر
لخلقو سره معلومات نشریکیږي په دې باندې موږ مثلا د ولس په توګه باندې خلق یو یو عادي وګړی په دې نه پوهیږي چې تدارکات کمیسون کې سره واندې څه کیږي حالت کوم مسائل دي داسې ویل کیږي چې شرکتونه پیسې اخیستل کیږي داسې ویل کیږي چې په دبي کې ځینې معاملې تر سره کیږي فکر کوي چې دغه تدارکات کمیسون شفافیت من سره وړي دا کنه د فساد اصلي ځای او اصلي مراکز چې فساد نورو ادارات ته نه خبريږي تدارکات کمیسون زه په دې عقیده یم شخصا چې موږ وخت چې یو پدیدې باندې قضاوت کوو دا باید مقایسه کړو چې موږ تر اوسه پورې دغه سیستم باندې څښاک کوو څونه سوء استفاده کېده څونه پهې باندې انتقاد موجود و څونه پکې نواقص موجود و او اوس یې تغییر کړی ده څونه سوء استفاده پکې کېږي څونه نواقص موجود و څنګه چې ارقام ښیي د ډیرو سوء استفادو د ډیرو اختلاسونو په اصطلاح سره مخه نیول تاسو اورئ په اړه کې چې دغه قراردادونه په دغه غه سوي وو اوس دومره ټیټ راغله دې کې یو میلیارد په دې کې سپما وشوه دوه میلیارد درېیم سپما ښه چیرته ده سپما یعنې عملي چیرې ده صحیح ده زوز شته ده سپما دا سپما خو کې ده قرارداد سوی ده ما یو شرکت سره قرارداد کړی خارجي یا داخلي په یو میلیون ډالرو باندې عین هغه عین موضوع په عین هغه باندې دا په شپږ سوه میلیونه سوی دغه دغه پیسې دغلته دي پاتې شوي دغه څلور میلیونه خو بقي څلور سوه میلیونه ده یو لوی نقص دلته موجود ده چې موږ باید وګورو زه خو په دې عقیده یم چې دا اول یو نفر دا کار نه کوي رئیس جمهور دا کار نه کوي لوی هغه ده رئیس جمهور هلته موجود ده وزیران موجود دي نور موجود دي څه څه خلک پېژنم هلته شته په کافي اندازه خلک په کافي اندازه خلک شته د دومره خلکو هغه نسي کولی چې یو څوک په یو بیروت یو موسسې ته هغه ورکړي په دومره خلکو ورته ناست وي او په دې کې منطق وجود ونه لري څه په یو شي کې تاسو راقانې هر قرارداد باید د لوی شفافیت ولري رسانۍ باید بعد رسانۍ په دې منطق خبرې دغه په رسانو کې باید پخش شي چې دغه کار ولې دغسې وسو دا ولې څه وسو دا به هم ذهنیت د عامې روښانۍ او هم به د ډېرو منفي تبلیغاتو مخه ونیسي اوس ویل کېږي چې د ډېرو خلکو د سوء استفادو مخه نیول شوې ده میلیونونه یې په جب ته اچول اوس هغوی در تبلیغات کوي چې دا داسې ده دا هغسې ده دا داسې داسې یو شی چې زه معتقد یم چې واقعا سوې ده ځنډېدل په کار کې دي کارونه ډېر ځنډېږي دا چې یو شی غواړي چې دوی تیکي او دا چې تر څو ځي تدارکات تر څو وار راځي تر څو څوک کېږي هغه کار د کارتي دی هر هغه پدیده خپل نواقص لري او ډاکټر صاحب مسله چیرته مسله دا ده چې تا وزیر مقرر کړی دی ولسمشر وزیر مقرر کړی دی وزیر ته به صلاحیت ورکړي زه وزیر د دې هم دی لپاره چې باید کار وکړي صلاحیت ورکړل شي دی باید دا کار وکړي وزیر د یو میلیون افغانۍ قرارداد صلاحیت نه لري یا د لسو میلیون افغانۍ قرارداد صلاحیت نه لري د بزی تدارکات ته تدارکات کمیسون کې به بیا سرته رسیږي چې ډیر وخت پات کیږي د بودیجه چې نه لګول کیږي یو دلیل دی بل خبره ده د فساد چې زمينه مساعدي کی د زمينه مساعد سم ده تاسو ویل چې د شرکت سره قرارداد شو په شپږ میلیونه ما د قرارداد وک په دوه میلیونه څلور میلیونه مې سپما کړل اما بحث چیرې ده بحث چیرې ده چې دغه د لارې باندې چې د قرارداد روان ده د اسناد چې جوړیږي د خلک چې اسناد ترتیبوي په دې کې فساد کیږي ستا شرکت ته د احمد دودی محمود یو څو نور شرکتونه دي هغه چانه چې پیسې اخیستي دي هغه شرکت ولسمشر ته وړاندې کوي ولسمشر هم هغه شرکت ته پیسې ورکوي هغه قرارداد ورکوي ډېر داسې قراردادونه شوي دي چې حتی په یو ډول باندې دام پکې ویل شوي دي چې د ولسمشر د مېرمنې کورنۍ ممکن په دوه قراردادونو کې په یو ډول باندې لاس ولري دا خپله تاسو ته فساد نه ښکاري خب دغه تبلیغ دادیم د هغه د ولسمشر په ضد باندې چې مېرمنې شریکه ده یا لبنان سره نوم هم چې اخلي معنا یې غیر مستقیم همدغې خبرې دي زما په نظر دا تبلیغ ده اوسي تبلیغ زه خو همغه شخصیت د ولسمشر ته سړی ګوري سابقې ته یې اوس ته یې نورو ته یې دا شان سړی نه شي کولی چې ومني نواقص په څه کې دي موږ باید هغه منفي نقاط د ده هر نوې پدیده خپل منفي نقاط لري باید کوشش سره اصلاح شي په دې کې یوه لویه منفي نقطه چې موجوده ځنډېدل دي مسایل دي
هر وزیر سے انتقاد کی ہر بل سے انتقاد کی دی بل سے انتقاد نہ کی دی دی انتقاد کی دغه زندی کی ما کار نه دغه کار زرد کی دی ما پروژه اور صفات کی دی بت دی دغه چاره باید وکی دی چې په دغه کې سرعت راسی یقین دی دا کار کوي سی سی په کې نو اصلاحات را ولي حق سوال څه کوي نور چې دغه صلاحاتونه وزارت خانو ته ورکړسو او چې یو میلیون یا لس میلیون قرارداد او دوی کې ودوی دا کار فرق په دې کې چې ده چې دغه کار وزیر وکړي یا یو بل مرکز وکړي ولې فایده د مرکز په دې کې ده چې هلته تخصصي خلک راټولېږي دغه کار بهتره کوي سنجیدلی کېږي چې دنیا شرکتونه ورته معلوم وي د ټولو سوانۍ راغوښتی سي کمپیوټرونو کې موجود دي دغه شرکت قابل د اطمینان ده دغه نه ده در سره پخوا چې معاملې سوي دي څنګه وي هر وزارت دا کار نه شي کوی ډېر مشکل ده ډېرته ډېر یو لوی سټاف په کار ده ډېر وارد خلک په کار دي هلته کوي چې سم متخصصین په ټولو مواردو کې راټول شي مثلا موږ یو مثال لرو دغسې یو قرارداد چې ورکړل شوی او شرکت ته شرکت ټول دروغ اسناد راوړل دا چې دا هغه شوی پروفیشنل شوی ده هماغه رد شو هماغه خلک پاڅېدل سي نه دغه شرکت چې دوی وایي چې دغه بانکروت و هماغه ترکي شرکت و موږ دغه مکتوب وزارت د بګه صفات له ترکیې نه بېرته دغسې مکتوب راغل چې دا برحاله شرکت ده نه بانکروت ده نه بل ده ډېر اعتبار لري دا دی په تلویزیون هغه رد شو دا خو تبلیغات دي په هر صورت مګر دغه خبرې امکانات شته دا باید اصلاح شي دا باید هلته سم خلک هغه شي چې دغه شرکت ته تیر نه شي پوسه فنو کې امکانات دي ست دي دا کارونه سمي اول دا یو لاس کې درې دي خطوب دا ده چې ته نه څه کوي دغه متحده دغه کنټرول کې دی یو مرکز کنټرول دي ساده ده هلته کوي چې تاسو باید ته واره خلک واخ په دې په دور ملت کې پیدا کړي او تیر ځل ته وګوره مستقیم کوي چې کنټرول وکړي ولې صاحب په فکر راسي سرعت د کار باید راسي دا سرعت ولې دونه زندګي دا باید دا پروسه لاندې شي په دې کې باید ډېر اور دې سې کوم ځای کې ده ولې البته تاسو کې دلته پزان کیږي قسم کاروسی بارها باید دلته باید سرعت نسبت غت ولې دوی ته یو یو غتسو یو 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 کارت ام یو تمرین شو یو کار چې په دې کې د خپل پریکټس لري ده دوی به ډېر په سرعت انجام کیو کار ډېر مانه ډاکټر روسي شي به دي بحث را جن باندې کو چې یو نتیجې ته ورسی دوه مسایل لومړی دا چې دغه جریانونه عدلي او قضایي ورګان او نور چې فساد سره مبارزه برخه کې جوړ شوی دي د موثریت څومره استاد په نظر باندې او بس دویم بحث دا چې موږ خو اوس فساد په امنیتي درو کې د لوی سرنوالي په پوسته باندې لمنځ وړو فکر نه کوي چې د لوی سرن په خپل لوی سرنوالي باید اصلاح شي اول باید لوی سرنوالي فساد دورک شي بیا لوی سرنوالي ته اجازه ورکړي چې ترڅو پر امنیتي او دفاعي ورګانونو یا نورو اداراتو کې فساد لمنځه یوسي معنا یې داسې نه ده لکه موږ چې په پیشو باندې غوښه ساتو بېخي تاسو خبرس هغه اول دا کې چې رئیس جمهور د کابل بانک هغه کتابچه له سره خلاصه کړه دوسیه له سره خلاصه کړه د سره د موضوع مطرح کړه په موږ وکړي تاسو له تلویزیون نه ما وویلي چې دا کار باید اوس نه وسوی اول باید هغه چاته دا کار سپارل کېږي هغه ځای اصلاح شوی و بیا یې دا کار خلاص کړه اوس یې خلاص کړي بیا مغه خلک دي مغه پیشوګانې دي ما واقعه ده او دا کار ورانېږي تاسو خبره په دې کې دقیق ده اوس زه وینم په کې شخص دی لوی سارنوال واقعا ښه سړی ده بااعتباره سړی ده مطمئن سړی ده پاک سړی ده ده ته به ډېر مشکله وي مګر دی دا کوشش باید ډېر وکړي چې خپل اوګام پاک کړي ده ته مشکله ده چې په دې کې به هغه کړي ټول اورګان د سره کول تبدیلول هم ډېر مشکل کار دی هغونه ته نه پرسونل پیدا کوئ سې نه هغونه خلک لرې سې بیا د هر یو د بل تیار کاندي د په ځای وګمارې باید تشکیل کړي دغه مناسب نه ده بل څوک ورته راولي شاوخوا دې باید سم همکاران ولري د مګر لوی څارنوال باید دغه کوشش وکړي چې خپله څارنوالي په خپله اصلاح کړي سم عناصر راولي چې دغه نوم ترې ورک شي چې دلته پیشوګانې دي ټولې او منتظر دي څه وخت غوښه ګیرته ورځي او دا که ممکنه ده که 100% ممکن وي حداقل دغه څارنوالي چې 50% نه اصلاح شي د موږ فساد 50% کته راسي موږ په دې ځای کې لیدلي دي موږ څارنوالانو هغه کسان نیولي دي چې هغوی دوی ته رشوت نه ده ورکړی هغه چا چې دوی ته رشوت ورکړی ده هر څه فساد یې څه کړی هغه نه دي نیولي د دې مثالونه موجود دي موږ باید دغسې خلک ایستو موږ باید دغسې څارنوالان ولرو چې
څوک ونی څه کوي په هیڅ قیمت سره وخت ډیره مننه کور ودان جنرال ډاکټر سره بحث کوو سره سلام قدر مون لیدونکو ستاسو ملتیا مننه کوم بحث مو پایته ورسیده تر بیا مالا مش Thank you.